السلام علیکم دوستانی مون چینل تخرا غاستن بت تازو ته مونږ یو ټریک خیو چې په هغه کې تاسو کولای شئ چې د کیبورډ سره خپل ماوس کنټرول کړئ. خو اول تاسو رن خلاصه پر رن کې لیکئ کنټرول، بیا د هغه نه بعد ایساف اکسس سینټر ته ځئ. دلته د ماوس آپشن یا ټول کنټرولونه چې هملته ده، میک د ماوس ایزیئر ټو یوز دی باندې کلک کړئ او بیا ټرن آن ماوس کیز دا چې اپلای کړئ او اوکې. د دې نه بعد تاسو کولی شئ خپله ماوس په کیبورډ سره کنټرول کړئ.